پر کلام هم ترېنه واورېدو. د غر صاحب شعر دی چې په وړاندنۍ پاڼه یې لیکو چې مینه شومه، په وړاندنۍ پاڼه یې لیکو چې مینه شومه، د دې نه پس د هغې ټوله ډایري خالي وه. بلنه ورکوم حمیدالله حمید صاحب له چې روش شو خپل کلام ورسره شریک کړي. حمیدالله حمید صاحب. ای چې هر څومره کلوړه شي نو بیا هم خو هر څومره کلوړه شي نو بیا هم خو ونه سپېدا شینار ته نه رسي. هر څومره کلوړه شي نو بیا هم خو ونه سپېدا چینار ته نه رسي. صدر سے په جزات بینن زه دوی غزلې یم غزل لږ وګدای دی. خیر د جانانه تصویر مو باسا، خیر د جانانه تصویر مو باسا، او ښکل مې کا ګرانه تصویر مو باسا. خیر د جانانه تصویر مو باسا، او ښکل مې کا ګرانه تصویر مو باسا. خیر د جانانه تصویر مو باسا، او ښکل مې کا ګرانه تصویر مو باسا. او چې کله زړه مې روغ شي بیا به راشي، چې کله زړه مې روغ شي بیا به راشي، اوس یم پریشانه تصویر مو باسه. چې کله زړه مې روغ شي بیا به راشي، اوس یم پریشانه تصویر مو باسه. او چې هلته تلې د حج په نیته، چې هلته تلې د حج په نیته، بیا مسلمانه تصویر مو باسه. مونږ سره اوښ کې په شریکه توی کا، مونږ سره اوښ کې په شریکه توی کا، سترګو کې خانه تصویر مو باسه. مونږ سره وینې په شریک، مونږ سره اوښ کې په شریکه توی کا، سترګو کې خانه تصویر مو باسه. او مونږه د خپلو وینو سوچ کې پروت یو، مونږه د خپلو وینو سوچ کې پروت یو، مونږ نه حیرانه تصویر مو باسه. او شغلې د کمې کا په مونږه خیر دی، شغلې د کمې کا په مونږه خیر دی، او مونږ نه اسمانه تصویر مو باسه. شغلې د کمې کا په مونږه خیر دی، او مونږ نه اسمانه تصویر مو باسه. او بیا خو په تا پسې منځونه نشي، بیا خو په تا پسې منځونه نشي، یا مولا جانه تصویر مو باسه. او شعر دی چې ته خو ظالمه ما خپل ورور ګڼلې، ته خو ظالمه ما خپل ورور ګڼلې، او شوې بې زبانه تصویر مو باسه. او شاعره سوچ د معاشرې بدل کا، شاعره سوچ د معاشرې بدل کا، د جاهلانه تصویر مو باسه. شاعره سوچ د معاشرې بدل کا، د جاهلانه تصویر مو باسه. او مکتارو چې کسه ښکارېږو که نه خیر دی مړه، کسه ښکارېږو که نه خیر دی مړه، ای حمید جانه تصویر مو غزل دی چې د چا سپېرو سترګو وهلی جانان، د چا سپېرو سترګو وهلی جانان، ځکه زمانه لرې تلی جانان. او نه په ګولو نه په دامونو راځي، نه په ګولو نه په دامونو راځي، مانه د شپې خوب تختولی جانان. او باور مې شته دی نن بخواله راځي، باور مې شته دی نن بخواله راځي، د شپې په خوب کې ما لیدلی جانان. او دای غریب باور مې شته دی نن بخواله راځي، د شپې په خوب کې ما لیدلی جانان. او دای غریب نیولی ګڼېدلی نشي، دای غریب نیولی ګڼېدلی نشي، نه راته بیا چا زیرولی جانان. دای غریب نیولی ګڼېدلی نشي، نن راته بیا چا زیرولی جانان. او زه خبر نه یم شیخ پې څه کړي دي، زه خبر نه یم شیخ پې څه کړي دي، چې د لاس نه دی نیولی جانان. زه خبر نه یم شیخ پې څه کړي دي، چې د لاس نه دی نیولی جانان. او فرهاد په غرونو کې نهرونه بوتلل، فرهاد په غرونو کې نهرونه بوتلل، مین نه چا په زور ګټلی جانان. فرهاد په غرونو کې نهرونه بوتلل، مین نه چا په زور ګټلی جانان. او خبرې نه کوي بس ګوري راته، خبرې نه کوي بس ګوري راته، الله را کړی داسې غلی جانان. اوس به حمیده ټوله شپه جړېږم، اوس به حمیده ټوله شپه جړېږم، ما په غلطۍ کې دې رټلی جانان.
ډېره مننه. دا حمید الله حامد صاحب چې خوندور کلامونه هم ترېنه واورېدل. ماشاءالله مشاعره ډېره ژوندۍ روانه ده. یو رومنوي شعر دی چې سخته ده روژه تندې نیولی یم، سخته ده روژه تندې نیولی یم، نن خو ښه اوبه اوبه خوند ده. بلنه ورکوم د شعر باندې صدیق الله صدیق صاحب له چې روشي او خپل کلام سره شریک کړي. صدیق الله صدیق صاحب. غزل مطلب یې زه خو په یار پسې جرګې ګرځوم، زه خو په یار پسې جرګې ګرځوم، مو یار نه په خوله کېږي سترګې سرې ګرځوم. زه خو په یار پسې جرګې ګرځوم، مو نه په خوله کېږي سترګې سرې ګرځوم. او د یار تصویر را نه ورک شوی چرته، د یار تصویر را نه ورک شوی چرته، او تر نیمې شپې پسې ډیوې ګرځوم. د یار تصویر را نه ورک شوی چرته، او تر نیمې شپې پسې ډیوې ګرځوم. خو خبر مې نه کړلو د زړه د حاله، خبر مې نه کړلو د زړه د حاله، او د زړه د پاسه سرې لامبې ګرځوم. او زه لیونی نه یم دا ستا د لاسه، زه لیونی نه یم دا ستا د لاسه، او سیرې ګریوان ریښې ریښې ګرځوم. څنګه به ژوند تېرېږي ستا نه بغیر، څنګه به ژوند تېرېږي ستا نه بغیر، او زه دې په زړه کې لیونی ګرځوم. او دا ستا د لاسه مې خوبونه ورک دي، دا ستا د لاسه مې خوبونه ورک دي، او د خوب دپاره اوس ګولې ګرځوم. زړه د صدیق نه خلاصه شوي دي، زړه د صدیق نه خلاصه شوي دي، او بس د صدیق زړه در پسې ګرځوم. یو بل غزل داسې ډېر لانډو بهرونه ولرئ چې ستا هر یو پل لټوم، ستا هر یو پل لټوم، او ګرځم منزل لټوم. غواړي د مینې تحفه، ستا هر یو پل لټوم، او ګرځم منزل لټوم. غواړي د مینې تحفه ورله یو ګل لټوم. غواړي د مینې تحفه ورله یو ګل لټوم، او دا مرغلله ګورم، او دا پسه چل لټوم. دا مرغلله ګورم، او دا پسه چل لټوم، او دغه بې لوزه شولو بس کې یو بل لټوم. دغه بې لوزه شولو بس کې یو بل لټوم، او هغه د زړونو قاتل، او هغه ور بل لټوم. هغه د زړونو قاتل، هغه ور بل لټوم. او چرته چې وي ادیبان، چرته چې وي ادیبان، او داسې محفل لټوم. چرته چې وي ادیبان، داسې محفل لټوم، او زه صدیق ګرځم پسې د یار منګول لټوم. ډېره مننه صدیق الله صاحب. دا صدیق الله صاحب و چې خوندور کلام یې سره شریک کړلو. سید شاه سعود صاحب دوه شعرونه دي چې دا سپوږمۍ وراختله او کته وې، دا سپوږمۍ وراختله او کته وې، ستا په شان ښکارېدله او کته وې، ستا د ګوتې یو غمې زما په ګوته، ستا د ګوتې یو غمې زما په ګوته، هسې نښه مې ساتله او کته وې. د شاه سعود صاحب په دغو دوو شعرونو باندې بلنه ورکوم زیرک افریدي له چې روشي او خپل کلام سره شریک کړي. زیرک افریدی. ډېره مننه یې وخت راکولو. غزل نه مخکې بېرته یو ځان غوندې زوی ویم چې سودا زوی راشي. سترګو جنګونه دي وفایي که نه، مننه. سترګو جنګونه دي وفایي که نه، او په زړه کې زورونه دي وفایي که نه. مننه. او چې نن مې دیدار نه سوپه وکړو، نن مې دیدار نه سوپه وکړو، او په لیار تینتکونه دي وفایي که نه. مننه. او ښه شعر دی چې د برونه د هر یو سوز کې سره، د برونه د هر یو سوز کې سره، او د یار یادونه دي وفایي که نه. مننه چې د برونه د هر یو سوز کې سره، او د یار یادونه دي وفایي که نه. زړګی مې سیرې سوخې یوسي، زړګی مې سیرې سوخې یوسي، او تو سترګکونه دي وفایي که نه.
چې زړګی مې سیره سوخه یوسي او تو سترګکونه دي وفای که نه و د تو خندل دي په نقصان کې روته تو خندل دي په نقصان کې روته او په زړه دوګونه دي وفای که نه مننه او په مکتابو چې وفای که نه چې زه یې وورم وفای که نه مننه وفای که نه چې زه یې وورم او د زیرک شیرونه دي وفای که نه غزل مطلار او سودا غزل دی چې په بام باندې ویلوړه وانه زکات وېدا په بام باندې ویلوړه وانه زکات وېدا او لمبا مې په زړګي کې وسه زکات وېدا مننه چې په بام باندې ویلوړه وانه زکات وېدا لمبا مې په زړګي کې وسه زکات وېدا ویسل یې په زړه کې مجبوري دو پیدا کړی ویسل یې په زړه کې مجبوري دو پیدا کړی او نن بیا په ګودر لګا چې چکاتو وېدا مننه چې ویسل یې په زړه کې مجبوري دو پیدا کړی او نن بیا په ګودر لګا چې چکاتو وېدا ولونه یې وربل وګو خورو ولونه یې وربل په وګو هورو د ځکه د ماینو لوند زمکاتو وېدا مننه چې ولونه یې وربل په وګو هورو او د ځکه د ماینو لوند زمکاتو وېدا او څه شعر دی چې د ناس په شروع کې د مینې شورې کړې د ناس په شروع کې د مینې شورې کړې جذبات د په زړه مې خاچو پکاتو وېدا مننه او څه شعر دی چې د حسن ظاهر یې په چم کې وهورا د حسن ظاهر یې په چم کې وهورا په تاړه و د عشق لکه لاټکاتو وېدا مننه او څه اخري مقصد چې سډيره متپاسي وصال وکړو سډيره متپاسي وصال وکړو د ځکه د زیرک نه نو دي تکاتو وېدا ډېره مننه زیرک افریدی دا و زیرک افریدی چې خوندور کلامونه هم ترېنه واورېدل صاحب شاه صابر څه بیایي چې ګورې خو ګوره د نظره به شي ګورې خو ګوره د نظره به شي او د سترګو توره د نظره به شي او یوې خندا دې لیوني کړه یاران یوې خندا دې لیوني کړه یاران مه خانده نوره د نظره به شي صاحب شاه صابر صاحب په دغو دوو شعرونو باندې بلنه ورکوم مالیار افریدي لا چې روشي او خپل کلام ورسره شریک کړي مالیار افریدی صدر صاحب په اجازات سره غزل نه مخکې یو دوه شعرونه چې وی چې زه به یې لیدم غټې جوټې به یې وهلې چې زه به یې لیدم غټې جوټې به یې وهلې او اکثر به غورځېدلې بیا د ټاله لیونې وه او لاسونه به یې تل په شنو غوزانو وتر کړي لاسونه به یې تل په شنو غوزانو وتر کړي خو مالیاره څه ساده وه تیره واله لیونې وه کم یو دا پسې به ویم غزل دی که مکمل غزل دی چې خدایه لر دی او کبر دی په ویرونو خدایه لر دی او کبر دی په ویرونو پښتون ولې داسې سر دی په ویرونو او نن سبا به د خپل ژوند څه درته وایم نن سبا به د خپل ژوند څه درته وایم او که ماښام دی که سحر دی په ویرونو او کافل د شعر د سمین جان صاحب له ډالې وي چې کافل نه یې را پرېږدي مور یې مړه شوې کافل نه یې را پرېږدي مور یې مړه شوې ورته سر یو مسافر دی په ویرونو چې کافل نه یې را پرېږدي مور یې مړه شوې ورته سر یو مسافر دی په ویرونو او ما لړلی خپل هنر په خپلو اوښکو ما لړلی خپل هنر په خپلو اوښکو او تا لړلی خپل هنر دی په ویرونو چې ما لړلی خپل هنر په خپلو اوښکو او تا لړلی خپل هنر دی په ویرونو او ستا په غم باندې شریک دی کابله ستا په غم باندې شریک دی کابله او سم له تا سره خیبر دی په ویرونو چې ستا په غم باندې شریک دی کابله او سم له تا سره خیبر دی په ویرونو خو چې چېرته تللی مالیاره تا پسې مې چېرته تللی مالیاره تا پسې مې ورک د سترګو نه نظر دی په ویرونو ډېره مننه
نظم د وقسم پاوگر کرسا وخره ډېره مننه. دا مالیار افریدی ډېر په زړه پورې کلام ممکن واورېدلو. خاطر افریدی وایي چې لږ د ځان سره په زړه کې فکر وکړه، لږ د ځان سره په زړه کې فکر وکړه. زه خاطر دی چېرې یو ځلې په زړه یم. د خاطر افریدي په دغه شعر باندې بلنه ورکوم سیدولي خواجل افریدي له چې روشي خپل کلام سره شریک کړي. سیدولي خواجل افریدي. ډېره مننه. د یاداشت نه کلامونه دي مو خو چربې ته انتخاب کړي وو، خو د ذهن نه مې ووتله سیمون جونز د پوره ډېر مخکینی کلام دی دغه پوره ډلې وي چې ګرانې خویندې خوږه مور پسې جړېږي، ګرانې خویندې خوږه مور پسې جړېږي، مسافر چې د خپل کوره روانېږي. او په وطن کې بېوسي دومره تنګ کې، په وطن کې بېوسي دومره تنګ کې دا د زهرو ګوټي خامخا تېرېږي. او وروڼه پلار او د وروڼه پلار او د خپل یار د زړه خبرې، وروڼه پلار او د خپل یار د زړه خبرې هر مدام به په ذهن راورېږي. او د ګاونډ د غم خادینه نه خبر وي، د ګاونډ د غم خادینه نه خبر وي، د وطن سپرلی تل په زړه ورېږي. د ګاونډ د غم خادینه نه خبر وي، د وطن سپرلی تل په زړه ورېږي. او بل کلام دی چې رانمزه بس راځه ای زما درده، رانمزه بس راځه ای زما درده، او کړم هر چاته د ښکارا ای زما درده. او مشالونه په تیارو کله پټېږي، مشالونه په تیارو کله پټېږي، ورک یادونه لټوه ای زما درده. مشالونه په تیارو کله پټېږي، ورک یادونه لټوه ای زما درده. او چې رسمونه د فکرونه بدل نکړي، چې رسمونه د فکرونه بدل نکړي، او تر هدف ځان رسوه ای زما درده. او خوشحالي که د هر چا په نصیب وي، خوشحالي که د هر چا په نصیب وي، او ته یې غم مشغولوه ای زما درده. ډېره مننه. خوشحالي که د هر چا په نصیب وي، او ته یې غم مشغولوه ای زما درده. او د هغه زړه خو د کاڼي په مثال دی، د هغه زړه خو د کاڼي په مثال دی، او ته پې لارې جوړوه ای زما درده. مننه. د هغه زړه خو د کاڼي په مثال دی، او ته پې لارې جوړوه ای زما درده. او آخري شعر له بهترو شم چې د خواجل په زړه کې کور د مینې جوړ که، د خواجل په زړه کې کور د مینې جوړ که، او کله ځه کله راځه ای زما درده. د خواجل په زړه کې کور د مینې جوړ که، او کله ځه کله راځه ای زما درده. او ټیم هم اوښتی خو مظلومیار چربې ته غوښتنه وکړه صرف سرنما و یو بیت یې ته ویایم چې تورې زلفې د لیلا چې الول شي، تورې زلفې د لیلا چې الول شي، او تنه جوړه شي چربې ته یا غزل شي، چې د مینې په زندان وي ګرفتاره، او د مین زړګې به څه وکړي قراره. او تورې زلفې د لیلا په مخ خورې دي، جوړې کړي د حسن نظارې دي، جګ باڼې لکه غشي د لندې دي، چې خندا وکړي نغمه وي د ستارو، او د مین زړګې به څه وکړي قراره.